ده دعاء پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حسن رضی اللہ عنہ تقولی ہو چیتے بقنوت کیوائے او دیر قیمتی دعاء دے خیر دے دنیا و داخرت پا دی کرا جمع شوید خیر دے دنیا و داخرت اگر پا دی کرا جمع شوید ده ده علي ابن ابي طالب رضي الله عنه زويده ده رسول صلى الله عليه وسلم نوسيري ده فاطمي زويده أقول علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات أقولهن في الوتر في القنوت پیغمبر صلى الله عليه وسلم مات يوسو كلمات خولي چيزا أقول پا وتر كويما ان دا کلمات وتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوری دا دعا وتا اگر خوری نو دا بکی طول نگور دعا دا اگر دا اللہم اہدینی فی من ہدیت یا اللہ ما تا ہدایتو کب اگر خلقو کی چی تاور تا ہدایت کرے یعنی ما پا اگو کی شامل وعافینی فی من عافیت او عافیت را کماتا پا آگا خلقو کی جتا ورطا عافیت ورکڑے دی یا دیسی وہ او روغ رمت ساتا ما پا آگا خلقو کی جتا روغ رمت ساتا لید عافیت دیتا ہوئی چا اللہ تا روغ رمت ہو ساتی دنیا و دا آخرت تا فتنون لی بچ کی وَتَوَلَّنِي فِي مَن تَوَلَّيْت او ملگر وگر زو ما پا آگا خلقو کی جتا ورسر ملگرتیا کڑی دی وَبَارِكْ لِي فِي مَا أَعْطَيْت او برکت واچھا وما دا پارا پا آگا سکی چیتا مالا را کردی تھی لڑی را جامعہ دعا دی لیکن ہر مسئلہ دا نران وقینی شر ما قضیت او بچ کا ما دا شر دا آگا سنا چی دا کم تا فیصلہ کردی تھی انکا تقضی ولا یقضا علیک یقینا تا فیصلہ کے او ستا پا مقابلہ کی فیصلی نیشی کے دی وَإِنَّهُ لَا يَذِلُّ مَوَّالَيْتِ او یقینا نزلی لکی آغا سوک چیز تو سر عمل کرتی آوکی وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتِ او نیزت من کی آغا سوک چیز تو سر دخمنی کے تَبَارَكْتَ رَبَّنَا وَتَعَالَيْتِ برکت والی تَعِزَ مَنْ رَبَ اوچَتِيْتَ تا دعا چا تیزا جی چاہتا ہے دیکھ وائی رد ما تو خبہ پتنی جی چاہ پزلے کی دی جاگہ تیاد ہے نا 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 تنا تنا تا تیاد ہے ہاں تو ہے دلو بور کم ہے بل چاہتا ہے انہو لا یذل موالیت ولا یعز تبارکت ربنا و تعالی توہ شاہتا ہے دا دعاء پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حسن رضی اللہ عنہ تقولی ہو چیتے بقنوت کیوائے اور دیر قیمتی دعاء دے خیر دا دنیا و دا آخرت پا دی کرا جمع شوید خیر دا دنیا و دا آخرت اگر پا دی کرا جمع شوید من لری پاتی شیوی دا دین ندیر یو دلیل پی دا دے چی کل دا دعا دلتا دا عرب امامان غواڑی گا نا نو پا اللہ بانی چی سناوی لکی اگر کدی که دا علماء اختلاف تے یو قول داری چی آمین پا کیویلے شی او یو قول داری چی کل پا اللہ سناوی لکی گی نو تا اسر سبحان اللہ وایا یا گلے ودرے گا
یا دیسی نور سا الفاظ چی دا اللہ دا سنا سر تعلق ساتی ویوا نو کل چی قنوتو کی دا دعا دا امامان ویدل تا روجه که اللهم اهدنا فی من هدیت دا دعا دا تو بسے آمین وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت دي برقى دعاء فإنك تقضي ولا يقضى عليك من بيام آمين إنه لا يذل من وليت آمين ولا يعز من عاديت آمين تباركت ربنا وتعاليت آمين هذه توسطم أخوتي من الدين سمى لريه من بوني يجد يسوي تا چلا امینی ہوئی دیکھو بکل آخر دا آگئے انہیں چاہ گئے تب آگا دعا مامین نہ ہوئی دیکھو شاہو بلاڑی گلے اس چی او سڑے پا دے امام پا دے دعا پوئی گیا او سڑے نہ پوئی گیا اس طرح خیل لے چی دا دوانو خشوب او پمانزے کی توجہ بھی یو شانی کنے یو شان بھی یہ چر تو یو شانی دا کی دین ہی چی یو شان دی بیاد آباز ہوئے رو عربو دا امامان پا جڑا شو ریاکاری دا ریاکاری خبری نہیں دا اگر پوئی گی اگر امام ہم پوئی گی چپی شاہ تولار دا اگر پوئی گی مزکا پا جڑا ش او که زمن خلق چرتا اکثر زمن که پا جڑا ش دا اگر دا جڑا لکه یو ایمانی ماحول جوڑ شوی او اللہ تعالیٰ سو چلکڑی پا جڑا ش نور دے دینا خبرم نہیں چلے امام سکواری تیر لک پا کی چاگا پوشی چا دا امام پا دی دعا کی سق واری و دل تویل سا پا کار چی زکر دا بار بار چی منگا دا مری بغشو پا دیبانی آواز چی دا دینی زدکی او تا ستا منگ دام نی دیویلی چی یار دومر دینی زدکی چی تو اس لمن دزان نگر شیخ القرآن و شیخ الحدیث چوڑ خدا مسئل کو منگ طول ترازی کنی دا خودی سی نده چی صرف دے آگا سڑے با زدکی چی مشهورة كما هو اللهم إنا نستعين وقدام دير لقو خلقو لدي ترجمه ورزي داك ترجمه دير خلقو لدي ورزي ناسي لقيا وايا نا ترجمه لنا ورزي دي بسف ويجيسا ودا بينا يدا کرد اللا دي وبخيو نبي أبي پويدا ونبي دي پويكي او سلسلة دي سروانة ندب منزكي بخون دا كم زين راش منزكي بخون على رازي چکل سڑے پوشی چی رازے سویم ناگر پی اثر امو کی او چی پوہ نہیں نو نتا استماویلیو کنے دا الشیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ دا خبر ذکر کردے و پھر وی تواف کی یو کس روانو کتاب و سرو او اگر دا دعاوی اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث اگر کا یعنی دیکھ سحر جنیشتی یعنی اللہ زب پنانی سم پتا پوری شیطانانو خود دعا زیکم زکی دے او دسماتی جنہ نوزی دے کتاب راگستے نور خود ایسا خبر خون دے او بدی کتاب کی کہر سیدے ہوئی نور خود ایدین اس خبر امنے لے جلی کتاب کی سیدی سندی دا دا کمزی ویلو مسئلہ دا کمزی ویلو نا کو بس میقات خواہ کی کتابوں نے کرسی گی والتا پاکستان و افغانستان کی بگاڑو کی کرسی گی نبی دا مولف نمی او نبی دا اداری نمی او بس کتابوں نے دیو روڑے وائے او بیا مزد او کی جی دق دعا بیا یو کسی ہوئے شاہ تا بس اگر طول لی گئی ہوئی جہالت سرد جہالت اللہ رزاو پا حال بند راہا مکی ذکر سو چکم خصوصاً دیکھ پولو پختنو تا منگ دین دنیا کی شاعت پاتی شیو لیکن یہ قوم دنیا کی دیر مخ کی تلی سڑاوی زا دوی دی دین کی شاعت پاتی شیو دو دنیا کوئی گٹھے لی دا گا نمانگ دنیا گٹھے لی دا او نمانگ دین گٹھے لی دا یہ دنیا کی زمان حال تو گو رزا کنا کم جی کی سختی مزدوریانی اگر زمان داخر رکی غریبا مالدار خلق بو پختنو کی لگ دی عام طبق یعنی مسلو سر مخامخ تھی دین لزم انگراشا نو زان پی قربانو دا یقین خبر زان پی قربانو خود خبر نہیں جرا منگ بزان پس قربانو ایس ننیو خبر جرا دا اس منگ زان پس قربانو دا دین ننیو خبر خود زان پی قربانو سید زان پی قربانو ول پکار دی دا خود دین دے خود تا خود لگ زانو خبر گندازی چی بس شی زان قربانو جرا سی شی دے
نکمن د دنیا کټلی وی یمنګ وی چیرې د قوم چې شاته پاتې شو دي دلاسه چې دنیا کې ډیر مصروف وي دین ته پاتې شو غن اگر کدا غلطه خبره دغه څه ترقی نه شوی اواز چې صرف دنیا کې مخکې نه دنیا او دین دواړه او که دین کې موږ مخکې تللی وی دنیا رانه پاتې شوی چې موږ وی چې یاره دین کې دومره مصروف وي دنیا رانه پاتې شو نه هغه پښتانه متل کې وی نه د دین شو او نه د شای دین شو نو زموږ په پښتنو دې الله خاص رحم وکړي او موږ ته د الله د دنیا او د آخرت کامیابیانی نصیب کړي موږ د الله په دنیا هم پوه کړي او موږ د الله په دین هم پوه کړي.